د جهر تروش په باندې روخانه روڼ سهار دی په خار د ننګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه فرید الله ورور هغه وایي چې دغه امام دی کله چې تلاوت کوي سورت فاتحه د اهدینا الصراط المستقیم په زبانې اهدینا چې یب کې راوړي معنی حمزه زیر کسری را دومره زور ورکوي چې یا تی پیدا کیږي نو دغه پسې جمع سیده که څرنګې نو جواب دا دی چې په کار هغه انسان چې امامتی ته مخکې کیږي یا امام مقرر کیږي څه چې رسول سلم ویلي په کار چې اخشان انسان مخکې شو خلکو ته منځو کوي رسول سلم فرمایي یا ام القوم اقرهم لکتاب الله دا خلکو به هغه سره امامتی کوي چې هغه د قرآن کریم ښه قاري او ښه عالم او قرآن خیز دی نو په کار چې کله خلکو کې ښه قاري موجود وي په کار چې هغه مخکې کوي او هغه جمع وکړي خو دې سره کله که داسې انسان امام او یا کله مانځه ته مخکې شه او دا شان قرات یې وکړه نو دا چې دا قرات دی او کبر قرات دی الفاظو یې کله که تغییر راغی نو د الفاظو تغییر کله چې معنی کې تحریف نه راځي او معنی برعکس کوي نه نو بیا پروا نه کوي لمونځ څه کیږي خو کله که داسې تغییر په الفاظو کې راشي چې هغه کې حلال حرامیږي حرام حلالیږي او داسې چې د ثواب کار ګناه ګرځي داسې معنی تغییرېږي نو بیا دا شانې طریقه باندې لمونځ صحیح نه دی په کار چې انسان هغه بیرته راوړی دلته اهدینا چې ځینې خلک کسره د حمزې هغې له اشباع ورکوي او کله چې کسره ډبل شي هغې نه یې جوړېږي نو دا شانې تلاوت چې کوي ظاهري یا دا چې ځینې خلک یې داسې اوري اگر چې هغه لږ مخففه وایي په کار چې امام دغه خپل قرت صحیح کړي خو د هغې سره که داسې تلاوت یې کړی دی نو ظاهري دا ده چې لمونځ پې باطلېږي نه نور علم د الله سره حکمت ورور پوښتنه کوي وایي سیه تلاوت کې نیت څرنګه دی سړی به څرنګه نیت کوي نو جواب دا چې نیت همدغه د زړه نیت دی چې ستا سجده وکړه بس په زړه کې داراوس چې همدا سجده تلاوت لپاره کوم او ځمکې ته ورښکته شي خپل سر په ځمکه باندې کېږدي تسبیحات وي بس همدغه سجده تلاوت وشوړه همدغه سجده ده بیا په دې کې ځینې دعاګانې چې تسبیحات وي ځینې دعاګانې چې رسول سلم نقل دي چې هغه دې پېژنه بهتره عادل ورور پوښتنه کوي چې ځینې خلک داسې وایي چې سلامونه وي ومني چاته چې سلام کوي خاطه یا چې مثلا د ځنه خلک چې خبرونه وای وای زمنګ سلامونه ونی کې هلو منای نو السلام علیکم لفظ نو زسی و چې سلامونه ومنای نو جواب بسره یې ورکول کیږي نو ول بدا وایو چې د سلفاظ استعمالول چې سلامونه ومنه افسړی سلام وانه چي دا د سنت طریقې نه خلاف ده بلکې سنت طریقه دا چې د سوی چې السلام علیکم ورحمت الله سلام واچي دا الفاظ ویل سنت دي او چې سلامونه ومنه دا سلام نه ده نو په کار چې انسان د سنت طریقې مطابق عمل وکړي کله که څوک چاله دا شانی و چې سلامونه ومنه نو په کار چا بیرته جواب ورکړي چې وروره سلام واچوه سنت طریقه دا چې وي چې السلام علیکم او بیرته ته داسې وي چې وعلیکم السلام یو صحابي رسول سلم خوا ته راغی رسول سلم په خیمه کې و دا ورنوت او سلام یې نه واچلی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل بیرته وځه او داسې وي چې السلام علیکم ادخل چې په تاسو سلام یې زه داخل شمه نو معنی دې ګڼي کې دا که صرف دا کافي وي چې سلامونه ومنئ سره داخل شو یو چې سلامونه قبول کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیرته خیمه نه بارته وباسه او ته یل بار دسی و چې السلام علیکم ادخل درنګ رسول سلام فرمایي کله چې څوک د چا کور ته ورغه او دا غینه جادت غوړي چې هغه کور ته داخل شي نو بار یې درې کړی چې جادت غوړي او د سړي وای دروازې نه بار درې کړی دسی وای السلام علیکم ادخل په تاسو باندې سلامي زه داخل شمه درې کړی دسی وای کغه ته جادت خلک کړي بیرته واپس یو خلک څنګه یینه نو دې ځګنی کې سنت طریقه دا ده چې انسان سلام واچي رسول سلام طریقه دا سلام چې هغه سلام په خلکو باندې چاو او د ستو ویندې چې سلامونه قبول کوي نه کې هله قبول کوي په کار چې موږ رسول سلام سنت را جون دي کو په هغه باندې عمل وکړو او دغه سلام چې سړی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو ډیر شنه کوي ګان په لیکل کیږي کوي واځي ورته السلام علیکم لسی کل کیږي نو په کار چې مسلمان ځان لپاره اجر او ثواب حاصل کړي نو د سنتو مطابقت دی وږي د پیغام دلارې پوښتنه کوي وای به ضرورت سپه ساتنه څه حکم لري نو جواب دا دی چې بې ضرورته د رسول سلم حدیث دی کله چې انسان د درې سنو علاوه سپه ساتي مثلا فیرداری دویم دا چې ګډې بزیره مه د هغې د ساتلو دپاره او درېیم ښکار دپاره دارنګې د فصل چې څارنه کوي د دې سیزونو علاوه که څوک سپه ساتي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه انسان هر ورځ یو قیرات ثواب کمیږي نو معنی دا چې بې ضرورته سپه ساتنه په دې سره انسان ثواب کمیږي خو کله که ضرورت نو به ثواب کمیږي نه خدای غسر کم کور کې چې سپه
هغه ته ملایکه نه داخليږي. یو ځل د رسول سلام کور ته د حسن یا حسین زنور کوټه کوکري واغه داخل شو او جبرائیل سم سواده کړو چې په دې ورځ مزه تا راځم. نو په دغه ورځ نه پیغمبر سلام وو ته نو وته چې جبرائیل سم رانه غي. نو به چې بل واخره پیغمبر سم ملاقات وکړو پیغمبر سم ته ویلي د الله ملایکه خود روغ نه وای ته خلاف ورزی نه کوي ته ولې په خپل واخرانه لی. نو جبرائیل سم ته ویلي چې ستا د کټ لاندې کوکري وو او کوم کور کې چې سپی موږ ملایکه هغه ته نه داخلي وو. نو دی وجنه بي ضرورت سپی ساتل خنه دي کله که ضرورت یې څوک ساتي پروانه کوي خو بي ضرورت ساتل چې پیغمبر سم حدیث دی چې یو قیاس ثواب د ورځې کمیږي. د پیغام د لارو عبد الله ورو پښتنه کوي سړی جنابت په حالت کې او څوک ته درس لپاره راشي نو دا ته درس ویلی شي کني شو ویلی. نو جواب دا دی چې کله که څوک جنابت حالت کې نو یو مثلا کده حدیث درس دی د فقه درس دی نور درسونه دي دا ویلی شي خو د قران کریم تلاوت چې دا کولی شي کني شو کولی. نو دا چې د ډېر علماء په نسبت د قران کریم تلاوت چې دی هغه په دې حالت کې جایز نه دی په کار نه دی. اگر چې ځن علماء قایزه زنانه و دام وای چې دا کولی شي ځکه ځین حدیثونه په مسلم سم چې په مسلم هغه د الله تعالی د عاشق حدیث چې الله تعالی په هر حالت کې یادو. خو بل طرف د دلیل ځن حدیث دی چې په مسلم الله تعالی هر حالت کې یادو خو چې کله جنابت حالت نو په کار ده چې جنابت حالت کې د قران کریم تلاوت ونی شي. قران کریم دا کتاب دی چې متعبدون به تلاوت یې داغه تلاوت عبادت دی. نو دی وجنه کسړې به د صحیح کولی شي خو جنابت حالت کې په کار نه چې تلاوت وکي نه کنور مسائل کوي خو د قران کریم تلاوت نه کوي عام مسائل کوي او یاد یو آیات معنی ذکر کوي خو تلاوت نه کوي چې پلاني آیات کې د څه معنی ده مقصد ده ده وازه نشیت کوي. نو دا کولی شي خو په کار نه چې قران کریم تلاوت وکي دین علاوه نور خطبه یو څه بل څه خبري یا د حدیث درس یا د فقه درس یا د نور کتابونو درس هغه کولی شي جنابت حالت کې هم څه پروا نه کوي. دا ورور بل پښتنه کوي کله که څوک ملمي او جنابت حالت چې غسل ته ضرورت لري خدا کا د سچا کوکر ملمه ده که چرته غسل کوي شک به پیدا کیږي نو دا انسان بچ کوي. نو جواب دا دی چې په حکمت سره په کار چې دا خلک پوي کوي په حکمت طریقه باندې چې مثلا سنا صبح واخلو حمام ته داخل شي په دې طریقه باندې غسل وکړي چې څوک پی نه شي. خو دې سره مسلمان لپاره کاری چې هغه د احکام په دین باندې پوي شي انسان د خو په حالت کې معذور ده کله کله شیطان هغه ته یو څو بل څو کړه د جنابت حالت باغی باندې هم راځي. نو په دې حالت کې په چا باندې بیزې ګومان نه کول د انسان د پکار دي چې څوک ملمه پکار چې هغه د کور منځ کې نه بلکې هغه ملمسته ازه د کور نه جدا د خپل ځان نه جدا چې هغه محرم نه پکار چې دغه نه جدا وساتلی شي او دغه تهمتونه به هم نه او ډیر ضروري نه چې د پردګین حاصلېږي دغه نه به انسان هم بچي. خو دې سره کله کله شان ضرورت شي نو کله کله خبر یقیني چې انسان قتل کیږي که چېرته دا کار وشي غسل کوي او خلک په داسې شک کوي چې ځینې خلک دونه جهالت چې دا سړی وجني. نو بیا خو د مرګ نه ځان ساتل پکار دي د انسان نه پکاره چې یو طرف ته دغه ګور طرف ته تیمو وسکي چې تیمو یو بیرو سره دغه مونږ اعاده کوي. خو دې سره که د مرګ خطر و دا کاری وکړه نو دا یو حالت دی خو د مرګ خطر نه خلک په حکمت سپې کولی شو پی دي کی. خو که د مرګ خطر نو حدیث کې راځي عبد الله بن عامر رضی الله عنه رسول سلام په غزا باندې امیر ټاکلو سفر باندې روانو په دې کې د شپې دا جنوب شه چې جنوب شه سار لا یخنی ډیره و نو دې ته مو او سمخه شه مونږه شروع وکړ. نور صحابه په ما سم تویل چې د جنابت حالت کې غوډه مونږه ک نو په ما سلام عمر رضی الله تویل چې په ما سلام چې تا جنابت حالت کې تا مونږه ک نو تویل یا رسول الله ما د الله تعالی دا قول اوریدل چې الله فرمای ولا تقتلن فوسکم ان الله کان بكم رحیم تا ځان مو وجنی او زما ګمان دا کزه په دې خو باندې غسل وکړم مرشم نو دې وجنه ته مو مونږه وکړ. نو معنا کله کده قتل خطری غزان له خبره خطر نه نو به غیر د غفله منځ کول چوبي هغه جایز نه دي په کار چې د انسان غسل وکي. د پیغام دلاري یو کس پوښتنه کوي چې زنانه ده ترجمه کوي خو هغه وای نور علم کلی نه ده. نو آیا د ترجمه کول د قران کریم د اورات ترجمه چې څوک یې څومره علم لري ده کنه انته ترجمه ذکر د نور شاته کولی شي. نو جواب ده چې هر چاته یو آیات علم حاصل شه او حدیث علم تحصیل شه داغه په معنا باندې په یو نمبر چاته بیانول شي دا علمونه لازمی نه دي چې لس علم او پنځلس علم دا ټول علوم نشړي وکي بلکې د قران کریم په مقصد او په عربي باندې چې پیدا او د آیات معنا مقصد چې د علماو نه رودلې ده د نور چانه ورېدلې ده او دغه معنا دي ذکرې ده نو دا بل چاته کولای شي دا لازمی نه ده چې هغه د نور ټول علوم و چې دغه روس ترجمه کوي کغه نه ویری دغه روس نه کوي بلکې څوک چې د علماو ته کینی چې هغه ترجمه کوي رادون یوري او یو ځل بل ځل څوزل چې دغه تکرارن اغه ووري نو هغه ته ځد کیږي نو به دا به چاته کولای شي څه پروانه کوي چې بل چاته به وخی. د پیغام دلاري بور پښتنه کوي چې هغه ځانانه چې د ورځو وختان هغه وباسي
او یا ځنې ځانان داسې دي چې ګیره خرئ نه خو ګیره شکوي، نو دا دواړه په جزا کې برابر دي. نو جواب دا دی چې د وریځو نه ویښتان ایستل دا حرام دي، دې ته شریعت کې نه مسوي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک د وریځو نه ویښته وباسي دا د الله تعالی خلق ته غیروي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې باندې لعنت ویلی دی. المتنمسات پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه زنانه چې د وریځو نه ویښته وباسي چې هغې نری نری شي، یا د میندو نه ویښته وباسي چې سپوږمۍ په شکل باندې ښکاره شي، دا د الله تعالی خلق ته غیر ورکوي. عبدالله بن مسعود حدیث د بخاري چې په خطبه کې دا ویلې چې په دغه شانو کسان دي لعنتي، او زه پې ول لعنت وایم چې رسول صلی الله علیه وسلم پې لعنت ویل، د الله په کتاب کې شته دی. نو یوې زنانه ته پوښتنه وکړه چې د الله کتاب کوم ځای کې دي، نو هغه ته ویل که د الله تعالی کتاب کې دا دي چې الله تعالی فرمایي وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، پیغمبر چې صدر کړه په هغه عمل وکړئ، څنګه چې منع کوي د هغې نه ځان منع کوي. نو د نفس څخه د وریځو نه د ویښتو ویستلو نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړې ده، او لعنت یې پې ویلې. دا ګناه کبیره ده. کومه زنانه چې هغه د پاره د وریځو نه ویښته ایستل کېږي په هغې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع ویلې، او کومه زنانه چې به دا ویښته وباسي په هغې لعنت دی، ځکه هغه په ګناه کې مرسته کوي. نو دا ګناه کبیره ده، مسلمان له پکارې چې دې نه ځان وساتي. دارنګه دغه ورونه ځوانان چې ځنې ګیره شکوي، نو ګیره چې د فطرتي سنت دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وفیر اللحه، ګیرم دا شانې اور خو لحا وفیر اللحه، ګیرم دا شانې غټه پرې دی آزادې پرې دی، دا سنت طریقه ده. خو بیا که د قبضې نه اضافه وه چې د هغې نه څه بره اخیستله، نو جمهور علما په نیز باندې جاهز دي، اگر که بهتره ده چې ګیره په خپل حالت باندې پاتې شي. خو کله کله ځینې انسانان چې وسوسه غونده کې لري او لاسې دا عادت اغستلی چې ګیرې لې ور وړي او څه برخه تي شوکوي، نو دا ښه عادت نه دی. خو کله کله انسان چې بیخي فکر یې نه وي، یو وسوسه غونده کې او داسې عادت یې ګرځېدلی چې بې اختیاره لګي، نو په دې حالت کې هغه یو قسم معذوره دی. خو د هغې سره ګیره شکول پکار نه دي، هغه غټول پکار دي. خو دې سره د ګیرې خرون کې نه دغه ښه دی، څه نه څه ګیره خو لري. دا خو ور پوښتنه کوي، یو پوښتنه دا ده چې وایي په تخت باندې مونځ کېږي که نه؟ نو جواب دا دی چې تخت پاکي مونځ پې کېږي، هېڅ خبره پکې نشته دی. کله چې تخت پاکي او څوک په هغې باندې مونځ کوي، نو د هغې مونځ کېږي، هېڅ پروا نه لري. دویم دا خو ور وایي په لمر باندې چې اوبه تودې شي، په هغې باندې غسل کول یا جامې مینځل پې جایز دي که نه؟ نو جواب چې جایز دي، په اتفاق سره هېڅ پروا نه کوي. اگر چې ځینې ځای پروتونو کې داسې راغلي چې کومې اوبه په نور تودې شوي، هغې نه به رګیا مرض پیدا کېږي. خو علما وایي چې هغه ضعیف دی، څه اعتبار ور نشته دی. نو معنی په نور باندې کومې اوبه چې په تودې شوي، په هغې باندې اودس کول، غسل کول، جامې مینځل څه پروا نه کوي، څه محظور شران پکې نشته دی. دا خو درېیم پوښتنه کوي، سیده تلاوت چې د هغه سړی ناسې او په ناسه باندې سیده تلاوت کوي، صحیح کېږي که نه ودرېږي؟ نو جواب دا چې ودرېدل پکې څه شرط نه دي، بلکې که سړی ناست و همدغه شان د قبلې ته مخکې او سجده دې وکړي، او که په لاړه باندې لوستلې وه، نو د وایل نه سجدې ته لاړ شي، په سجده تلاوت کې ودرېدل څه لازمي نه چې سړی ودرېږي، که د ودرېدو نه سجده راشي، بلکې سجده تلاوت یوه سجده ده. نو سجده که سړی د ناستې نه سجدې ته ورښکته شه، او که د ولاړ نه ورښکته شه، دواړه جایز دي، هېڅ پروا نه کوي. دا خو ور بله پوښتنه کوي چې په صلاه تسبیح کې تسبیحات چې پکې ویل کېږي، نو اعوذ بالله بسم الله نه به وروسته تسبیحات ویل کېږي که مخکې؟ نو جواب ده چې د صلاة تسبیح دوه طریقې په حدیث کې نقل دي. یو دا چې سورة فاتحه نه مخکې تسبیحات ویل کېږي. نو چې سورة فاتحه نه مخکې تسبیحات دي، که د خور چې پوښتنه کړې، نو په دې حالت کې د اعوذ بالله و بسم الله نه به دغه تسبیحات مخکې وي، ځکه اعوذ بالله بسم الله د قرآن کریم تلاوت دپاره ده، او تلاوت د سورة فاتحه هغه شروع کېږي. نو تسبیحات و دې نه مخکې بیا به وروسته اعوذ بالله و بسم الله وي، او دارنګه دویم رکعت چې راپورته شولې، نو د فاتحې د شروع نه مخکې به تسبیحات، بیا بسم الله، بیا به سورة چې دی هغه وي، په دې طریقه باندې سنت طریقه ده. عبدالواحد رو پوښتنه کوي چې د ماښام مونځ ځینې خلک چې دی چې اذان وشي د واره په جمع باندې ودرېږي، او ځینې خلک چې د ماښام اذان وشي لږه شانې وقفه کوي بیا وروسته ودرېږي، د سنت سره کم یو برابر دی؟ په سنتو کې څنګه راغلي دي؟ نو جواب دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث دی. یو طرف ته رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي بین کل اذانین صلاة، بین کل اذانین صلاة، بین کل اذانین صلاة، د بخاری حدیث دی. وای د هر دو اذان معنی د اقامت او اذان، اقامت هم اذان ویل کېدی شي، نو د اقامت او د اذان ترمن څه مونږ پکار دی؟ نو دی وجنه دا نور منځونه چي دي، مثلا سبا منځه کله چې اذان وشي د اقامت پورې سبا د رکعت سنت دي، ماسپښین اذان چې وشي د پرز منځه سره مخکې سره رکعت سنت دي، دا رنګ مازیګر کې سنت چې سړی کوي پکار چي سنت پلی منځو کې، هم دا رنګ ماخام منځه چې اذان وشي نو دا غین روس د رکعت د جمع مودرېدل نه مخکې د رسول صلی الله علیه وسلم صحابه دا عادت و. د بخاری حدیث ده، انس رضی الله عنه فرمایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه کې به کله چې یو صحابي راغی چې مخکې به پوی نه و، نو چې اذان به وشو د صحابه زر در پاتې استرن ته بودره د دوه رکعته بیا کوله، چې څوک به پوی نه و دغه ګومان بداو چې د خلکو جمع کړی ده او وروسته مونځ کوي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه وکړي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث هم په دلالت کوي. نو د دې وجه نه سنت طریقه دا ده چې ماښام اذان وشي هم امام لږه وقفه وکړي، که څوک مونځ کوي مونځ وکړي، دارنګه کله که څوک او داسه باندې مشغوله چاغنه پاره شي، څوک کور کې وزانه ودرې چې جمعه تر ورسیږي،
تکبیر اولا راندی که نو دا سنت طریقه ده. په مثلا ماخام په اذان چې متصل ودرېدلی نه دی، بلکې څه ناڅه انتظار یې کړی دی، دغه سنت طریقه ده. د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث هم په هغې باندې دلالت کوي. خو کله کله که انسان دواره ودرېده نو هم جایز ده، خو معنا اصل دا دی چې وقوع ورکړی شي، لږ انتظار وشي. بل حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلال ته ویلي چې اذان دې کوو نو تر وخته پورې لږ وقوع ورکوه، د جمعې شروع کېدو ته اقامت ته، چې څوک اودس کوي د اودس نه فارغ شي، که څوک خوراک ته ناستي د خوراک نه فارغ شي. نو دغه حدیث رسول صلی الله علیه وسلم عام دي، په کار چې د ماښام په حق له هم په هغې باندې عمل وکړی شي، او دغه سنت طریقه ده. د پیغام د لارې ورور پوښتنه کوي چې د جمعې لمانځه وروسته امام خلکو ته مخ راګرځوي او لاس پورته کوي او دعاګانې کوي، نو امام په دې حالت باندې پوهېږي چې دا خو د سنت سره برابر نه ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې طریقه دعا نه کوي، خو عوام خلک نه پوهېږي، نو په دې سره هغوی ګناهګار دي. نو جواب دا ده چې دا عوام خلک چې هغه یې پوه نه دي، که هغوی د دې سره په دې کې موافقت کوي نو هغوی جهالت یو قسم عذر دی. خو په کار چې کله که هغوی ته معلومات وشي، حدیث واوري، د علمانو یې واوري، نو بیا د حق تابعداري وکړي. خو په دې کې دغه امام ګناهګار دی چې د سنت طریقې نه په خلاف عمل کوي. په کار چې انسان دعا، مونځ، هر څه د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثو برابر چې هغه څرنګه کلی دي، ځکه الله تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاره لګلی و چې الله فرمایلی تبین الناس ما نزل الیهم، یا پیغمبر دې خلکو ته چې کوم دین الله را لګلی دی هغه ته تر روښانه کړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ په څه طریقه کړی دی؟ صحابه لیدلی و، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویل چې زه مونځ کوم، دا شانې مونځ کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې کړي، تسبیحات یې ویلي. په کار ده چې په هغه طریقه باندې انسان عمل وکړي، او دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګرځول دی فرض لمانځه نه، نو وروسته خلکو ته راګرځېدلی، خدا نه چې لاسونه پورته کړي خلکو چې دعا وکړي او امین الحمدلله رب العالمین او دا او دا نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته مخ راګرځولی دی. بیا خلک صحابه څوک ځان ته ځان ته تسبیحات وایي، څوک پاڅېږي به مونځ کوي، څوک چې کورونو ته ځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وخت کېناستلی دی تسبیحات یې ویلي، کله پاڅېدله کور تللی دی. او یو حدیث کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو د ماسپښین مونځ چې درې رکعته وکړو سلام یې وګرځو، او بیا وروسته پاڅېده د واره په یو لرګي باندې کېناسته جومات کې و. نو په دې کې معنا دا چې دغه دعا چې لاسونه جګ کوي او خلکو ته راوګرځه، که دا وي نو دا بې کلي خدای ونه کړه. د بخاري حدیث دواره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سلام وګرځو له غوسه غونته کې معلومېده، او لاړه یو ترګي باندې کېناسته. نو بل صحابي ته راغی، یا رسول الله، دا مونځ کم شه درې رکعته شه، کنه تا نه یور شو. نو غل نه رانه یور شوی دی، نو کم شوی دی. نو په دې کې نور صحابه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کار خوش شوی دی، یا ستا نه یور شوی دی، یا دا چې درې رکعته وای تا درې رکعته مونځ وکړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورپاسې دی بل رکعت وکړه، بیا چې صفا سلام وګرځو، او بیا خلکو ته زه انسان من هم کړی یردل راځي، کله کله نه څه یردل ماته تنبیه راکوي. شاهد دا چې دې حدیث کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګرځولی دی، نو دا نه چې خلکو ته راګرځېدلی او لاسونه پورته کوي او ښکته کوي او دونه دعاګانې وکوي او امین ووي، نه. کله چې امام سلام وګرځو، سنت طریقه هر څوک ځان ته ځان ته شه، که څوک دعاګانې غواړي ځان ته دې غواړي، که څوک تسبیحات وایي، که څوک نور مونځ کوي، که څوک کور ته ځي، که څوک بل کار کوي، بیا هر سړی د هغې خوښه چې څرنګه کوي همدغه سنت طریقه ده. دا به ور پوښتنه کوي جوراو باندې مسه څرنګه ده؟ نو جواب دا ده چې د جوراو کې د ځینې علماو څخه اختلاف شته دی، خو د رسول صلی الله علیه وسلم احادیث چې د هغې نه نقل دي، د دو ادرس صحابه و نقل دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جوراو باندې مسه کړې ده. دا ابو داود ترمذی په حدیثو کې ذکر دي. امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمای یو رسول صحابه و نسی نقل دي چې هغه په جوراو باندې مسه کړې ده. امام ابو حنیفه رحمه الله یو وخت ویل چې په جوراو باندې مسه نه کیږي، خو کله چې وفات کړه نو دا وفات کړه په وخت کې هغه بر او وخت لودس وکړه، او بیا خلکو ته کتل ماته ګوره په جوراو باندې مسه وکړه، او ویل یې خلکو دا مې لپاره وکړه چې تاسو پېښې چې په جوراو باندې مسه صحیح ده. نو امام ابو حنیفه رحمه الله هغه مذهب اخیرا یې قول داده په جوراو باندې مسه کیږي. عابد رو پوښتنه کوي په چپ لاس باندې حلاله کول څرنګه دي؟ نو جواب داده چې انسان کله که وس لري، مثلا خی لاس یې روغ دی او بل څه عذر نه لري، نو په کار چې په خی لاس باندې حلاله کوي کې دا سنت طریقه ده. د عاشر دن حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کان یحب التیمم فی کل شی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خی لاس باندې شروع کول دا په هر شي کې خوخه ګڼله، کسه ریختې منځول هم په خی طرف باندې، که پیزار وخت هم شروع په خی طرف باندې او له خی په تا وصله ده. نو دا رنګه کچاله به شور کولم په خلاص باندې، کچانه به چی غسل هم په خلاص باندې، دا سنت طریقه دا د خلاص قدر او احترام ده. خو دې سره کله که څوک عذر لري، مثلا خلاص پلج ده یا غوت شوی ده یا نشه ده، په چپ لاس حلاله وکړه نو هغه به څه ګناګار نه ده. خو دې سره که څوک عذر لري او په چپ لاس حلاله وکړه، نو معنا مال حلال ده، مردار نه ده چې څوک جن خوراک جایز نه ده. خدا چې سنت طریقې نه مخالفت وشه، په کار چې اینده د انسان خپل عمل صحیح کی، ځکه کله چې مال پاغه باندې د الله تعالی نیت کړی شي او وینې تی ویستل شله، نو هغه حلال ګرځي، د الله نوم پیاد کړی شي او چاړه پر اوره شي چې وینې تی ویدل، په دې سم مال حلال ګرځي. خو په خلاص باندې د سنت طریقې چې په خلاص یو کی، کله کچا په چپ لاس وکړ سنت مخالفت یو کو، خو حلاله کې مردارنده جایز ده، د الله نوم یاد کړی دی او ذبح کړی ده. دا بلور پوښتنه کوي وای زه مریض یم، وای دې مریض په حالت کې زنی منځنه په تیمون باندې کومه، کله د سونه کومه، نو دا څرنګه دي، څه فرق لري؟
نو جواب چې اورور ته دعا کو چې الله تعالی شفا ورکي، الله دې ټول مسلمانانو ته شفا ورکي چې د دین کارونو خدمتونه په خطر کې باندې وکي. محترم اورور، کله چې مریض نو کدا مرض داسې حالت چې دغه سه اودس نشي کولای، یا داسې چې دغه داسې مرض چې دغه سه اوبه استعمالول ته تاوان کوي، نو به تیمم وهلی شي او د ټولو منځونو لپاره تیمم ویلی شي، هیڅ پروا نشته دی، یا اوبه نه هم تیمم ویلی شي. خو کله که داسې چې اوبه استعمالول ته تاوان نه کوي او دا چې اودس کولای شي د اودس نه عاجز نه، نو بیا په غیر د اوداس نه مونږ جایز نه دی، دغه تیمم بیا جایز نه دی، ځکه الله تعالی د تیمم لپاره دا ذکر کوي چې پلم تجدو معن پتیمم مسعودن طیبه، کله که تاسو اوبه نه ویمیزی او کله چې انسان عذر لري نو هغه هم غیر واجد الماء په شان ته دی، خو کله که عذر نه لري نو بیا دغه انسان بیا پرد چې دغه دا چې په اوبه باندې اودس وکړي، نو بیا په دغه حالت کې تیمم صحیح نه دی. نو کله که تا اوبه استعمالول ضرر تاوان کوي تیمم وهلی شي، یا دا چې د اودس کولو وس نه لري نو تیمم وهلی شي، خو کله که وس لري او اودس کولو تاوان نه کوي نو په تا باندې پرد چې اودس وکړي تیمم بیا صحیح نه دی. الله دې شفا درکړي. ادر رسول پختنه کوي سورۃ جمعه کې الله تعالی فرمایي چې سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض، او دا رنګ نور بیر سورتونه کې چې سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض، الله لپاره هغه سچ پزمه کې وسمونه کې ټول تسبیح وای، نو دا وای چې ټول تسبیح وای، نو په دې کې خو کافران هم دي، کافران خو تسبیح نه وای، نو دې آیات سمانه دا یا جواب یې سده، نو جواب دا دی چې تسبیح قسمه قسم ده، یو په خلو باندې چې د الله تعالی پاکي څو بیان چې الله تعالی د هر قسم عیب نه پاک دی، او دویم قسم زبان د حال دی چې معنا د ټولو مخلوقاتو د حالت په دې دلالت کوي چې هغه د الله پاکي بیانوي، چې انسانانو پیرانو علاوه د نور مخلوقات چي دي، او خود قران کریم آیت الله فرمایي ان من شئ لا یسبح بحمده، هیڅ یو شی نشه چې دغه د الله تعالی تسبیح او حمد نه بیانوي، خو لکه لا تبقهون تسبیح، تاسو دغه په تسبیح باندې پویږئ نه، معنا ونی دي که غرونه دي که زمکه دا که دریبونه دي که اسمانونه دي که وریځي او که بارانونه دي که هر څه دي، دا ټول د الله تعالی پاکي بیانوي، خو انسان دغه په وایلو باندې چې څنګه وای انسان د علم نشه دی، الله تعالی په علم دی. او دا رنګ د نوح علیه السلام نقل دی حدیث دی چې نوح علیه السلام خپل چوت چې وصیت کو نو هغه ته ویری بچو سبحان الله وبحمد دا ډیر وی وجه کده ټول عالم دا غي عبادت دادې چې د الله تعالی تسبیح بیانې، نو هر یو شی ځان ته عبادت لري، او دا غي حال او دا رنګ د ډیر چیزونو دا قال چې په خپل باندې بیانه د الله تعالی پاکي او عبادت کوي، خو دې سم سره شیطانان پیران چې ایمان نه لري، دارنګ انسانان چې کافيران دي چې د الله تعالی په خلی باندې تسبیح نه وای، خدایغه حالت په دې باندې دلالت کوي دا جون چره، او یا کړه کړي ته پښتنه وکي چې دا کارونه څوک کوي، د مرنه څوک دی جادر کوي، د ځمکه اسمنو چا پیدا کړی دي، نو هغه خامخوي چې الله تعالی لکه قران کریم کې الله تعالی فرمای ولا ان سالتم من خلقهم ليقولن الله، کدی کافيران ته پوسوږي چا پیدا کړی وي الله، ځمکه اسمنو چا پیدا کړی الله، رزق څو در کوي الله تعالی، وجنم څوک الله تعالی، اې ټول هغه اقرار کاوه، او ډیر کم خلک چې هغه د رب نه انکار کوي رب نه مانه، نو ټول کافیرانو هغه رب مانه، نو دا چې د رب سره شرک کوي، نو مانه دې آیات دغه تسبیح چې دغه زبان د حال په دې دلالت کوي، او بل طرف ته دا چې کله کله دغه پښتنه موکړی شي نو دغه دغه اقرار چې دا اقرار کوي چې الله تعالی پیدا کړو، بل طرف ته کې انسان دغه حالت سوچ او فکر وکړي، نو انسان پترتی ډول باندې دا اقرار کوي چې الله ای رب دې ایواز هغه خالق دې هغه مالک دې، اگر چې کله کله په خوري باندې عنادن او د زړه د وجې نه انکار کوي. حضرت علی رو پښتنه کوي چې مسجد کې ځین خلک وی لاسونه چوتې تر ګو پورې، نو یا دا حدیث کېشته ده معنا عرب الیدین چې کله یو خو چې معنا ته ودرېږي لاسونه پورته کول دي تر ګو پورې یا تر غوګونو پورې، چې دا حدیث کې ثابت دي، او دا چې کله څوک رکو ته راخته کیږي ځین خلک لاسونه جګي بیا چې درکونه پورته کیږي هم لاسونه جګي، او دا رنګ دوه رکعات یو کله قاعده یو کله چې درې رکعات پاسې ده هم لاسونه جګي، نو دې ځین کې ادب حدیث کې غلین جواب د حدیثو چې څومره کتابونه دي چې هغه ګورو پټول کې دا ذکر دي، د عبد الله بن عمر علی رضی الله عنه مالک بن حویره صاحب حمید سعدی، او بلکې د دوه صحابهونه چې ډیر صحابه او ځین علما چې دا تواتر تر رسیدلی دي، بلکې ابو حمید وای ما 2000 صحابه لري دي چې هغه په مانځه کې لاسونه پورته کوله، نو د رسول سلام نه لاسونه پورته کول په تواتر سره ثابت دي، په دغه ځینو کې رسول سلام لاس پورته کړی دا هغه نه صحیح ثابت دي، د دې وجه نه دا لاس پورته کول کو څوک یې جنگ جګړه سره کار نه ده، دغه مخالفت په کار نه ده، د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې عمل کوي، بلکې ما ته ویل چې څومره د حدیث کتابونه دي، بخاری مسلم ابو داود ترمذی ابن ماجه سو نسائی، او په دې ټولو کې د غشته چې د رسول صلی الله علیه وسلم صحیح ثابت دي چې هغه لاسونه پورته کړی دي، اگر چې بیا د علماء اختلاف شته چې اول ځل تکبیر تحریمه کې اتفاقی ده په نورو کې اختلاف شته، خو د حدیث برابر هغه دی چې په مسلم دغه کړی دي دغه صحیح ثابت دي، نو کله چې مسلمان ته ورسیږي په کار چې دغه باندې عمل وکړي. دا به پښتنه کوي
چې مانزه کې سړی خوځېږي را خوځېږي مونږ خو به وایي ماتېږي نه، نو جواب دا چې مانزه کې ډېر حرکتونه په کار نه دي. دغه چې انسان حرکتونه کوي بیا قسمه قسم دي، کله که حرکت کثیره چې هغه ته عمل کثیر وایي، او عمل کثیر علما یې د هغې لنډ تعریف سر کوي. که کم سړی مانزه کې ولاړ نه دی ته وګوري، نو د هغې په ګمانه چې دا مانزه کې ولاړ دی، نو دا عمل کثیر دی، په دې سمون باطلېږي. خو کله که عمل کثیر نه وي، نو دغه یو مکرو کار دی په کار چې انسان په عاجزۍ ودرېږي، لکه څنګه چې الله فرمایي وقوم الا قانتین، الله ته په عاجزۍ ودرېږي. او قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، الله هغه مؤمنان کامیاب دی چې په مانزه کې خوشو کوي. نو خوځېدل تاوېدل دا کارونه په مانزه کې په کار نه دي. خو دې سره که چېرته عمل کثیر ته رسېدلی نه و، مونځ یې صحیح دی خو مکرو عمل دی. او کله که عمل کثیر ته ورسېده چې بارانی سړی ته وګوري، د هغې په ګمان دی چې دا مانزه کې ولاړ نه دی، نو بیا په داسې حالت کې د هغې مونځ ماتېږي، په کار چې مونځ سره راوګرځي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې څوک د حلال او د حرام ترمنځ فرق نه کوي دغه څرنګه دی؟ نو جواب دا دی، یو خدا چې انسان حلال حرام ګڼي او حرام حلال ګڼي یو څه پروا نه ساتي، په دغسې خو انسان کافر کیږي. څنګه کله چې یو څیز یقیني ثابت دی چې هغه حلال دی سړی حرام وګڼي، یو شی یقیني حرام دی سړی حلال ګڼي، او خو ته پته وي چې دا حلال دی حرام دی، برعکس عقیده ساتي، په هغسې انسان کافر کیږي. خو کله انسان داسې چې دا د رسول سلام د قیامت علامه ښودلې ده چې دې زمانه به راشي چې لا یبالي المرء ما اخذ منه امن الحلال امن الحرام، چې د زمانه براشي چې ځنه خلک بيخي پروا نه ساتي، کله حلال مال نه لاسته راوړو کله حرام لارې نه، دا د قیامت علامه ده. دغه حرام مال چې لاسته راوړي په دغه طریقه باندې ځنه خلک خپل مهارت دا ګڼي چې چانه په ستري قبانې مال وي، ستري قبانې دوکه ورکی. دغه انسان خیر انسان نه ده، بلکې په اخرت باندې ایمان سم نه ده. کله کې په اخرت باندې ایمان سم وي، او دا عقیده و چې د الله مختبر زما او غز مانه د هر خبرې ته پوس کوي. او یو د رسول الله حدیثه چلن تزول قدم ابن عبد حتى يسر 40، د قیامت ورځ باندې به انسان د الله مخته ولاړی، د غزنه به حرکت نشي کولای، په خبره خزولې نشي، تر څو چې د څلور خبرو ته پوسټ نه کړی شو جواب ورنکي. یو هغه کې داده چې مال من عین کسب او پیمان پقه، مال کم ځنه غټلو او څنګه بیرته خرچه کړی دی. نو دغه انسان که په اخرت باندې ایمان لري، په کار چې د حلال او حرام پرخو کی، دغه انسان عقیده ډیره کمزوري ده چې صرف شر ول سره چانه مال حاصلی، دغه تزیرکته او خرته وي، دا د اخر زمانه نه خده. مسلمان چې مسلمان دی په الله ایمان لري، په آخرت ایمان لري، هغه به د حلال او د حرام فرق کوي. بلکې پیغمبر سلام فرمایي الحلال بین و الحرام بین وبینه مشتبهات لا علم ان كثير من الناس، حلال مخکار دی حرام مخکار دی، ځینې مشتبه چیزونه دي. نو پیغمبر سلام مسلمانان ته وایي چې دا مشتبه چیزونه ځان وساتئ چې دین محفوظ پاتې شي. نو کله چې سړی یقیني حرام کوي، نو دین خو سالم پاتې نه شو، روغ پاتې نه شو. خو دې سره که حرام کوي یو ګناه ته وایي ګناهګار دی، کافر کیږي نه، خو که ګنامته نه وي په انسان کافر کیږي. پیغام دلاره بلور پوښتنه کوي که یو سړی یو عالم دی او غیر عالم سره د بل عالم په باره کې څه خبرې کوي، خو دا چې دا عالم په مخ کې کولی نشي دا غیبت دی. نو جواب دا دی چې یو خو څوک دی یو عالم یا د چا داسې کارونه ذکر کوي چې هغه دین کې نه وي، بدعت عمل کوي، بد عمل کوي، په دې خاطر چې نور خلک ځان وساتي. نو دغه شان کارونه ذکر کول د غیبت په نیت باندې نه، بلکې په دې نیت باندې چې خلک د هغې د بدو نه ځان وساتي، دا یو نصیحت دی پروا نه کوي. خو کله که د غیبت په نیت باندې د هغې سپکاوی، او دا چې دیني مقصد نه دی خو صرف په یو عالم چې هغه د حق تابعدار وي خبرې پسې کوي، نو بیا د علما وخت چې دي هغه کې زار دي، انسان بیا روغ نه پاتې کیږي څوک چې علما پسې خبره کوي. بلکې دې وجه نه د اهل سنت عقیده چې امام طاهر رحمه الله فرمایي چې اهل سنت هغه داسې دي چې هغه علما چې په خیر سره یادوي او بدو باندې نه یادوي. نو د مخکونو علما نقد چې هغه ویلې د علما وغوښي چې هغه کې زار دي که څوک آخري منه غیبت کوي، نو داسې لکه د هغې وخت خوړله، نو دغه زار ډه بدیږي او دغه انسان چې دی هلاکیږي په هغې سره. نو غیبت مطلقا حرام دی. بیا د علماو چې د خلکو په نظر کې هغه سپک راوتل او داسې مقصد دی، دغه انسان یو طرف ته دین رڼول کوي، په کار ده چې چا کې څه عیب موجود وي انسان د هغې سره تفاهم وکړي او پوهیږي چې دا بد کار دی چې هغه د هغې نه منه شي. په منبر باندې او یا خلکو ته بیانول په کار نه دي چې ښکاره ته بیان کړي یو قسم پیغور هغې ته ګرځي او خلک په هغې باندې زړه ورکیږي او بدګمانه فکر کوي، دا د مسلمان سره په کار نه دي. دا پیغام دلار د بل کس پوښتنه کوي وایي زنا کوکور کې یوازې خاوند یشته نور څوک نشته دی، نو وایي لوڅ سر ګرځېدلی شي ګناهګار خو به نه وي. او بیا داسې وایي چې که چېرې دغه کور کې خو ملایکې به هم وي، نو د ملایکو نه شرم په کار نه دی چې زنانه هېڅکله سرتوره ونه ګرځي او ستر او پرده وکړي. نو جواب دا دی چې زنانه کله چې په کور کې پرده ځای کوي او اجانب اجنبي سړی هغه څوک چې د هغې سره نکاح کیږي هغه موجود نه وي، نو مثلا د زنانو په مخ کې یا د خاوند په مخ کې یا د ورونو په مخ کې یا د بچو په مخ کې یا د خاوند او د سخر په مخ کې ترونو په مخ کې که په دې کې د زنانه سر ښکاره شي ګناهګار نه ده، او دا د شریعت منتخوده نه ده. زنانه چې ده
هغه لپاره پکار ده خود اجانبونه کم کسان چې داغه همیشه د پاره محرم دي چې داغه سره نکانه کی یو یی خاوند ده نو دا شان کسان کغه سر ویل ده مخی ویل ده لاسونه ویل ده په دې صدقه زنانه ګناګارنده او دا چې کور کې ځان ته وی خاوند او سر سرتور ویل ده بلکې د خاوند ټول خاوند جایز چې د خپل بیبي ټول بدن ته وګوري او دا رنګ خزر جایز چې د خاوند بدن ته وګوري نو کله چې دا جایز دي نو په دې کې زنانه ګناګارنده ملایک چې دي د الله تعالی مخلوقات ده حیا او پرده ته پکار ده خدا چې زنانه سر اخکاری کې په دې ستغه ګناګار شي نه ملایک چې دي هغه د انسان د ټول حالتونه هغه دغه کوي صرف دا چې د غسل په حالت کې هم چې صحابي پیغمبر سره تپوس کوي نو پیغمبر سره ته چې حیا او پرده او دا چې په غسل په حالت کې هم کزان لزی کې هم چې د الله نه حیا وکا نو ملایک پرې ده بلکې د الله نه حیا پکار ده خو معنا د دې سونه دي چې شریعت کې کله دغه سنتي راغلي ده په دې حالت کې کزانه سرخ کارکه د زنانه سر چې دغه عورت د اختیارات دی یو په منځ کې ځان لولاړه هم و نو ټول سر پټي دا رنګ دویم چې اجانب پر دې سړی نو د پردو سړی نو دغه سر یوخته پټول پرز دی لازمی دی خو کله کې محارم موجود دي نو دغه نه دغه سر یوخته پټول ستر نه دی نو چې ستر نه دی په هغه باندې پټول هم لازمی نه دی نو کاغه ویل د قران کریم کې الله تعالی زنانو ته فرمایي چې دا ډول چا تخکار کولای شي نو هغه فرمایي چې خاوندانو ته سخرانو ته زامنو ته بنزو ته اورونو ته خورینو ته خورانو ته دیو ته ډول خکار کولای شي او سره یخته هغه هم یو قسم ډول دی نو کدا هغه یو ویلدل دا همیشه د پاره محرم دی هغه پروانه ته پغې سره ګناګارند او دا سوال نه راځي چې ملایکه خارجي کې دی دا غې نه دی هم سر پټ کی بلکې دا چې دی عموما پروانه شه دی د ملایکو نه د ستر امر شریعت کې راغلند چې زنانه دی دا غوینه هم په هر ځای کې مخبر کې بیا خدای وي چې زنانه به یو ځای کې هم مخ کار کوله شوی نه بل اس کار کوله شوی بینه شوره ځکه ټول حالتونه کې هغه عورت ده خو معنا شریعت کې دا امر نه شوی شریعت کې دا چې د اجانب پردو سرونه زنانه ستر وکي مخ لاس او دارنګ سر یخته د دې پټ کې دا عورت ده دارنګ کله چې مازه ته ودریږي نو سر یخته پټول ټول بدن په غیر د لاسونو د مخ نه په کار چې هغه پټ کې والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لا منار رادیو.